په دې ورسیو کې د مخالفین لوري پر افغان او بهرنی ځواکونو د پوځي یونیفورم څخه په ګټه اخیستنې بریدونو زور اخیسته. د کابل په زوړ ښار کې په دغه بازار کې د دې ترڅنګ چې پوځي یونیفورم خرڅیږي، د افغان سرتیر له لوري پوځي جامې د ګنډلو لپاره هم راوړل کیږي. ګلنظر چې په فراه کې په ملي اردو کې دنده ترسره کوي، د یونیفورم ګنډلو لپاره دغه بازار ته راغلی. دا مې غوښتله چې په دې خیاط باندې دلته زه خپل د ځان په سیز باندې ما خپل قد اندام ورکړ او د خپل ځان په اندام باندې جوړوم. تاسو خپل درشګانې په کوم بازار کې ګنډئ؟ بازار څه رقم بازار د شخصي ده که دولتي؟ دا شخصي بازار ده، همدغه د موږ ناف نیسي. دا خو درشیانې چې موږ ته راکول کېږي د موږ ناف خو په اندازه نه دي راکول شوي. هلته چې رای کې یا لوی یا وړي ما ته لویه راکړې وای، بیا په خیاط باندې جوړې کړي. دا اوس ما په خیاط باندې جوړوله په خپل ځان باندې په خپل قد اندام. دا بازار چې کله ناکله د افغان چارواکو لخوا پلټل کیږي او لنډې مودې لپاره تړل کیږي هم، خو هټیوال وایي چې د ملي دفاع وزارت دوی سره اوږدې اړیکې لري او له پخوا ورته مراجعه کوي. نمی لازه ضرورت وزارت دفاع کې بر خاطر رسم گذشت همداوس د ملي دفاع وزارت مونږ ته لري د سور ذاتی منیتی جشن المنظر لپاره مونږ ورته سپین ملابندونه، سپین گیټس، پیک لرونکي خولۍ او نور شیان ګنډو چې دا یې خپله اړتیا ده. بل پلو په افغانستان کې میش بهرني ځواکونه هم له دې کبله اندېښمن دي چې پوځي یونیفورم په بازار کې خرڅیږي او مخالفین کولی شي چې په خورا اسانۍ سره یې ترلاسه کړي. د ایساف ځواکونو ویان جوزف بلاتس په یوې خبرې ناسته کې د دې ترڅنګ چې په دې هکله اندېښنه څرګنده کړې، غوښتنه یې کړې وه چې د دغه راز بازارونو مخنیوی وشي. دا باید روښانه شي چې هیڅوک په سیمیزه بازارونو کې پوځي یونیفورم وانخیستی شي. د افغانستان د پخوانیو پوځي سرتیرو په وینا، پخوا به پوځي یونیفورم د ملي دفاع وزارت په امالتخانو کې ګنډل کېدل او هیچ چا د دې حق نه درلود چې پوځي جامې په بازار کې وګنډي. د کابل امنیه قماندان لوی پاسوال ایوب سلنګی وایي چې دوی له دې کبله اندېښمن دي چې مخالفین کولی شي په اسانۍ سره له بېلابېلو لارو پوځي جامې ترلاسه کړي. یونیفورم نظامی از بخشای پولیس ملی، اردوی ملی و په تیر وختونو کې واکن د پولیسو، اردو، ایساب او ایتلافي ځواکونو یونیفورم د کابل په ځینو دوکانونو کې خرڅېده. د یو لړ ملاحظاتو له امله د کابل پولیسو پریکړه وکړه چې دغه راز یونیفورمونو په کلکه مخنیوی وکړي. د دغه سیمې دوکانداران وایي چې له لسګونو کلونو په دې خوا په دغه ځای کې د خیاطۍ مسلک پر مخ وړي. دوی له چارواکو غوښتنه کوي چې د یو قانون تر چتر لاندې ورته د کار زمینه برابره کړي. په ورته وخت کې ځینې نور بیا وایي چې پخوا په کابل کې ښاري انضباط شتون درلود او هغو کسانو چې به له پوځي یونیفورم څخه ناوړه ګټه اخیسته د قانون منګول ته به سپارل کېدل. یک نفر د مارکیټ داخل میشه باید چک شو کارت شه. که یو څوک دغه مارکیټ ته دننه کیږي باید کارت یې وکتل شي. دلته باید د امنیت او پولیسو کسان موجود اوسي. که یو څوک بوټ اخلي باید وڅارل شي چې چېرته ځي. که یو څوک یونیفورم اخلي باید وکتل شي چې چېرته ځي. که څارنه وي د دوی په ګټه ده. خو بل پلو بیا یو بل تم په دې نظر دی چې که مخالفین پوځي یونیفورم له بازار څخه پیدا کوي، نو باید د دې مخنیوی هم وکړي چې هغوی وسلې له کومه پیدا کوي. یک نفر نمیدونه که از یونیفورم تنها استفاده کنه، یک سلاح می داشته باشه. یو کس نشی که ولی چی لی یونیفورم څخه ګټه واخلي. هغوی وسلی او ملاتړ لرونکي هم لري. سمه ده که یونیفورم له بازار څخه اخلي، نو وسلی له کومه کوي او د پیژندګلۍ کارت له کومه کوي. دولت باید د دوی مخنیوی وکړي او یوازې دغه بازار نه دی. په افغانستان کې اړوند ادارې وایي چې دوی به هڅه وکړي چې په راتلونکي کې له پوځي یونیفورم څخه د مخالفینو د ګټې اخیستنې مخنیوی وکړي، خو دا چې دوی به تر کومه بریده بریالي وي د وخت په تیریدو سره به روښانه شي. وحیدالله فیض صاحب، آشنا تلویزیون، کابل.